أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاؤه مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام. سورة المائده لسم باب شروع پای کې غسلور مسائل بیانول چې مقصد د سورتو تحریمات الله تحریمات العباد او نذور الله نذور العباد. تحریمات الله چې الله کوم شی حرام کړو نو هغه ته حرام وایي، مخلوق کوم شی حرام ګرځول او الله نو حرام کړي نو هغه ته حرام مو وایي. دا دوه مسلې مخکې ذکر شوې. او درېمه مسله نذور الله چې دا الله په نوم باندې نظر پیش د الله په نوم باندې پیش شوی دی نو د هغې احترام او د هغې عزت وکړئ. چونکې بیت الله په اوچه باندې و نو په اوچه ښکار په محرم باندې هغې حرام کړ د وجې د عزت د بیت الله نه چې بیت الله ته پیش کیږي نو هغه د هغې بې عزتي په تاسو باندې حرامه ده. یا ایها الذین آمنوا و مومنانو خامخا امتحان گئی پتا سبان دے اللہ پیوشی باندے دخکارنا تنالو ایدیکم و رماحکم چاکلی باغی لرالا سنستاسو غشستاسو یعنی لاس بدی و ترسی غش بدی و ترسی لیعلم اللہ من یخافو بالغیب دید پارا چخکار کی اللہ یعلم یزرا چخکار کی اللہ آغا سوک چریگی دا اللہ ننادی دا چه دا اللہ نا یریگی نو غیبا دا غخکار لگو تی نوردی چه پزوکی دا اللہ یرئی فمن اعتدى بعد ذلك چاچ زیاد دیو کا پس دینا ندل دے عذاب دردناک. یا ایوہ الذین آمنوا ومؤمنان موجن اخکار وانتم حرم بدا سیال کے چہی تاسو پہ احرام کے اخکار بنکے چاچ ہو اجو دل رستاسو نقصدن نو سزائی پشان دا غدا چه وجلی بی دا ڈنگرونا سمطلب اوسائی وجلی دا بیزا بور کئی سارانای غوائی وجلی دا غوا بور کئی او امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیہ وی مثل سوری دے دا آغی برابر پیسے بور کئی یا کم بی دا عدل منکم
فیصلہ وکئی پدی باندې دوتن انصافدار ستاسونا دا بها دیوی چه رسیدون کی بئی کعبیتا یا کفار دا ڈوڈائی ورکل مسکنانو تا یا برابر دی روجے لیدو کا وبال امری داولی دا بکئی دیر پارا جو سکی سزا دخپل کار غلط کاری ہوگا نجداوی سزا ہو سکی چی بیان کئی افاللہ وما صلفا فکرد اللہ داغنا چی مخی تیر شوی دی پختانو یر تیر باقی روزگار چی سمخی شوی دی بس اغا شوی دی آئندہ لا اختیاد کوئی ومن عادا فینتقم اللہ من چاچ زیاد دیوگنو بدلب وادی اللہ تزنا او اللہ دے غالب و بدلا غستون کے انتقام بدلا غستون کے دے احلا لکم سید البحر رواشر دیستاسو پارا خار دریاب وطعامو مطاع لکم ولسیارہ او طعام دو دریاب تا سکراستاو دو پارا او دو پارا دو مسافرو یعنی دا دریاب خار کولے شی دا دریاب خاری رواک دا زکا چه بیت اللہ پوچاو نو دا وچی دخار اگا دا عزت بیت اللہ دا وجن اگا ممنوع شو او دریاب چونکہ بیت اللہ دریاب کے نو دے وجنا وحرم علیکم سید البر ما دمتم حرم حرام کریشو دے پتا سبان دے اخکار دوچے ترسو پوری جئی تاسو بے حرام کے وی اری گئی دا اللہ غزات نا چنگتا واب پورتا کریشئی جعل اللہ الکعبت البیت الحرام گردر دا اللہ کعبہ کور دی عزت قیاما للناس یعنی لقیام الناس دا پارا دا پایدارا دا خلقو سمطلبو چه دا کعبی احترام کوئی نتاسو باوم اللہ پہ عزت ساتی او که دا کعبی احترام ختم کو تاسو با بی عزت شئی نو لقیام الناس مانا دا گردور دا اللہ کعبہ کور دی عزت قیاما للناس دا پارا دا پایدار دا خلقو و شهر الحراما او گردور دی اللہ میاشت دی عزت والحدیع والقلائد او حدیع او انبیل والا قلائد اغا ساروی شاید بغاڑی تا پڑے خیستا چولے و نخبی وطا چولے و ذالکا لتعلم ان اللہ یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض دا دیر پارا چپو شیطاسو چیقینا اللہ پوئیگی باغ باندے چھ بردی و باج خطا وَأَنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ یقیناً اللہ دے بہر سبان دے پوا اعلموا ان اللہ شدید العقاب پوا شئی یقیناً اللہ دے سخت عذاب والا وَأَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ او یقیناً اللہ دے بخون کے مہربانا شدید العقاب ہوئے غفور رحیم ہوئے چچا دا اللہ دا امر نافرمانی اکڑا شدید العقاب دے سخت سزا بور کی او چچا تا بداری اکڑا نو غفور رحیم دے ما علی الرسول الا البلاغ نیشت دے پا پیغمبر باندے مگر رسول دا پیغمبر ذمہ داری بیان کولی رسول دی منل او نمنل بیا دا پیغمبر کارنے چه پیو منی یا دای نمنی خام خوابه پی منی چه پیغمبر نبا تپوس کی چه زما امتو لی ستا امتو لی جہنم تراوی نا دے بوئی زمان نبا تپوس کی چه پلانے ولی جہنم تلار تانا دا تپوس نکی
دا تپوس بکی چې تا حق بیان کړو کنا ما علی الرسول الا البلاغ نشته د پیغمبر باندې مگر رسول والله يعلم ما تبدون وما تكتمون الله پویږي باغ باندې چې تاسو ښکار کوی او باغ چې تاسو پټوي والله يستوي الخبيث والطيب وای پیغمبران نه برابر پلیت او پاک پلیت نظر غیر الله پاک نظر الله دوړه کله برابر دي ولو عجبك كثرة الخبيث اگر گتا جب گردائی تال را دیر والد پلید مال اگر نظر دا غیر اللہ الوادا وڑی بگے وغا پلید دا میخرا فتقوا اللہ یا اولی الالباب ویاری گئی دا اللہ نواد عقل خاوندانو لعلکم تفلحون خام خاشی بتاسو کامیاب